بسم الله الرحمن الرحیم. د پاکستان صدر اعظم له افغانستان څخه د ډبرو سکرو د صادراتو د زیاتېدو په اړه کابینې غونډې ته ویلي چې له افغانستان څخه د ډبرو سکرو باید په کلدار وپیرل شي. نوموړي دا هم ویلي چې له افغانستانه باید د ډبرو سکاره په پاکستاني روپۍ وپیرل شي چې له یوې خوا ډالر په کور کې پاتې شي او له بلې خوا د روپیو ارزښت ورسره لوړ شي. د پاکستان صدر اعظم شهباز شریف دفتر په خپل ټویټر پاڼه لیکلي له افغانستان څخه د ډبرو سکرو د واردولو په غونډه کې شهباز شریف اورګاډي وزارت امر کړی چې د برېښنا کارخانو ته له افغانستان څخه د واردېدونکو ډبرو سکرو برخه کې جدي اقدامات وکړي. د دولت چې هر ورځ له افغانستان څخه پاکستان ته ډبرو سکرو په سلګونو بار لاري د هیواد ته ځي. همداراز د قانون وزارت ویلي چې موږ دا سکاره خصوصي سکتور ته ورکوو، هغوی صادروي. سلامونه ستړي مشئ، زه عبدالرؤف زازیم او د نن خپرونې ته هرکلی وایم. په نننۍ خپرونه کې پاکستان د ډبرو سکرو په صادراتو بحث کوو. پر همدې موضوع د بحث لپاره د ځمکني ترانسپورت د انسجام شورا مشر طلا محمد اتمانزی او همداراز اقتصادي شنونکی عبدالبصیر رنجبر را سره میلمانه دي. په پیل کې تاسو دواړو ته ښه راغلاست، مننه چې زموږ بلنه مو منله. لومړۍ پوښتنه به اتمانزی صاحب له تاسو نه مطرح کړو، پاکستان له افغانستان څخه د ډبرو سکاره په کلدارو اخلي که په ډالرو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه احترامات تاسو ساز د تلویزیون کارکوونکو ګران لیدونکو اوریدونکو ته وړاندې کوم. علیکم السلام. دا واضح خبره ده چې کوم ملکونه چې نسبي استقرار او حاکمیت ولري هغوی خپلې کرنسۍ او خپل ګټې او تاوان ته ګوري. د تعجب خبره دا نه ده چې پاکستان صدراعظم وایي چې په کلدارو باید چې خرید و فروش شي. دا د هغوی حق دی او دا یې وجیبه ده. مګر مهم سوال دا ده چې موږ څه کوو. افغاني طرف د مال مالک خدای دی او موږ یو، مګر زموږ په مال دوی شرایط وضع کوي. تر اوسه متاسفانه چې په کلدارو خرڅول کېږي، حتی کرایه د لاریو هم په کلدارو ورکول کېږي. او دوی چې وایي چې ډالر کرنسي په کور پاتې شي، دا ډالر موږ ته ضرور نه دي. که موږ خپل تولیدات او خپل معدنونه په ډالرو خرڅ کړو، نو موږ ته ډېر ضرورت دی نسبت پاکستان ته. مګر دغسې یو حالت دی چې د موقع نه هغوی استفاده کوي. موږ په دې مورد کې خصوصا د ترانسپورټ پارسه کې وزیر صاحب مالیې ته ما شخصا په تېره هفته کې وي وزارت خارجه کې یوه غونډه وه. وزیر صاحب ترانسپورټ ته مې ویلي چې زموږ نرخ د تیلو د مالیې د حتی بوتلو بچ زما موټردار څښي هم په افغانیو اخلي، فامیل یې په افغانستان کې دی، مګر کرایه کلدار یې ورکول کېږي. او کلداره خوشبختانه یا بدبختانه ووایم چې ډېره اوس په تنزل حالت کې ده او زموږ ترانسپورټ یې سخت تاواني کړی دی. د تجار قرارداد چې په کلدار وي که په ډالر وي، په هغه موږ ډېر غرض په دې نه لرو چې هر څوک خپل ګټه او تاوان باندې پوهېږي. مګر دا مې هیله ده چې افغاني کرنسۍ د لا ښه والي دپاره تجارت هم په افغاني شي، تر څو خلک منډې وکړي په افغانیو پسې او افغانۍ واخلي چې ما د افغانستان نه مال اخیستی چې هر شی وي. او کرایه خصوصا باید 100% په افغانۍ شي. دا یو د شرم خبره هم ده، زموږ حیثیت او ملي وقار هم د سوال لاندې راځي چې زه په شیرخان بندر یا په حیرتان یا په بولدک یا په هرات کې ناست یم او بلتي یا تعرفه برنامه لیکم، ټول خط مې په افغاني ژبه، ټول قیدات او نمبر او د ډرایور نوم، مګر کرایه په کلدار ولیکم. دا یو قسم نمایندګي د خارجي ملک ده. دغه احساس باید موږ مشران هم پیدا کړي. موږ سکتور خصوصي دا خواهش کړی دی، اوس عملي کوونکي زموږ مشران دي د امارت اسلامي په اوس وخت کې، چې دې ته جدي توجه وکړي او بدون د څه ماتلۍ نه امر صادر کړي چې قطعا په افغانستان کې د ترانسپورټ پیسې خصوصا کرایه بې افغانۍ باید نه وي. په هېڅ کرنسۍ موږ نه منو، نه هم ګټه ده. او د تجارانو سره هم په خپل مورد کې با
باید چې مربوطه مقامات خبرې وکړي. مانه بیرته سره ګرځو، رنجبر صاحب، د پاکستان سره د ډبرو سکارو د کوم قرارداد چې ترلاسه شوی دی، دې کې نړیوال نورم هغه نړیوال کوم قوانین چې دی هغه پکې مراد شوي دي که نه؟ سې دواړو هیوادونو تر منځ مماثلت دغه لږې ګډې په نظر کې نیول شوي دی او دغه قرارداد ترسره شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلامونه او احترامات تاسو ته. د بحث محترم بل میل ستاسو ډېر ګرانو لیدونکو او اورېدونکو ته، تاسو د قرارداد په ورځ پوښتنه وکړه، تر هغه ځایه پورې چې زه پوهېږم او همدغه اوس یوه ناسته خبري چې هلته د قانونو د وزارت نماینده د مالیې د وزارت نمایندګانو اشتراک کړی ده، یوهغوی له خبرو نه معلومېده چې موږ هیڅ خارجي کچوړ سره هیڅ قرارداد تروسه نه لرو. یعنی موږ پاکستان سره تروسه هیڅ قرارداد نه ده کړ. دا همدغه اوس څو دقیقې مخکې د کنفرانس یا د ناسته خبري خلاصه شوه، هلته دوی په زغرده وویلې چې موږ هیڅ مملکت سره هیڅ ډول قرارداد تروسه نه لرو. دا خو دلته چې هلته د پاکستان صدراعظم خبرې کړي دي او ویلي دي چې موږ باید خپل ضروریات افغانستان نه واخلو او حلدار واخلو، دا نو د هغوی فیصله ده چې څونه به دا عملي سي. ده دویمه خبر ده، یوه نقطه ما غوښته ستاسو ته عرض کړم چې اوس په دنیا کې د ډبرو د سکرو بازار ډېر ګرم ده په دوه ډېرو لویو دلایلو باندې. یو دا چې جنګ د اوکراین چې شروع شوی ده، اوس تحکیمات وضع شوي دي په روسیې او په اوکراین په دوی باندې چې له هغې خوا نه هغه طبیعي ګاز او تیل چې هغه هم یو بخش د انرژي جوړوي، په هغه تحکیمات وضع شوي دي. د هغه د ځای د ډکولو لپاره ډېر مملکتونو مراجعه کړې سکرو ډبرو ته، یعنې دلته تقاضا ډېره شوې ده له یو خوا نه. له بلې خوا نه اندونیزیا چې هغه عمدهترین لویترین صادر کننده د ډبرو سکرو ده، هغه موقتا خپل خارج ته صادرات متوقف کړي دي. هغه یو جنجال له خپلو صادر کنندګانو سره لري چې داخل کې هغوی کم عرضه کوي او ضرورتونه داخلي نه پوره کوي، ټول خارج ته لیږي، ولې بازار یې ډېر ښه ده، قیمتونه جګ ځي. اندونیزیا په مشکل په داخل کې مجاره شوی ده، دولت خارج ته موقتا صادرات متوقف کړي دي. په دې نسبت عرضه په دنیا کې کمه شوې ده او تقاضا ډېره شوې ده، قیمتونه جګ کړي دي. په داسې حال کې چې څو کاله مخکې شروع کړې وه ښکته تګ، خو په دغه نسبت اوس به دې ته توجه وشي چې له دغه فرصت نه استفاده وشي، د منګه د ډبرو سکاره په ښه قیمت او یو ښه پروګرام لاندې خرڅ شي. رنجبر صاحب، تاسو ویل چې د قرارداد په اساس باندې نه دی شوي، نو بیا په کوم اساس باندې د ورځې په سلګونو لارې د افغانستان د بندرونه اوړي او پاکستان ته مثلا دغه د ډبرو سکاره بار مثلا ټیلر همدغسې لارې اوړي او د صادرېږي؟ څنګه چې دغه خبري ناسته کې وویل شو، دلته د منګه د حکومت ارګانونه، وزارت د معدن او صنایع، وزارت مالیه، دوی ټول هغه مصارف یا هغه څه په داخل د افغانستان کې کېږي، هغه وایل چې دولت ته راځي، ټول په افغانۍ دي. یعنې له خپله معدنه، له کان نه چې راوځي شروع تر څو چې سرحد ته رسي، دلته هغه محصول و مالیه و کرایه و ټول سپیشل دغه محترم بل ګډون کوونکي هم وویلي چې ټول په افغانۍ کې داخل. دلته کرنسۍ یو ته ډالر څه کلدار اجاره نه ورکول کېږي او دا د موږ د کرنسۍ په قیمت باندې ښه تاثیر کوي تر سره حده پورې. اصل هغه دوی دا پرېښې ده د هغه تاجر اختیار ته چې هغه یې وړي به د دې جایه تاجران بارایي، له موږ له دولت یې اخلي، دوی خپل قیمتونه لري ورته. څنګه چې دلته وویل شو چې ډېر ښه یو ګام ده، دوی قیمت جګ بیولی ده، له نوي ډالرو نه دوه سوه ډالرو ته هر تون ته جګ بیولی ده، او په موږ د تناسب هغه محصول چې دوی اخلي هغه هم جګ تلی ده، تر اوسه پورې په حدود اوشت ډالرو کې کېده، اوس شپېتو ډالرو یاره فیصدي څه دوی اخلي، دېرش فیصده دوی پسې اخلي، جګ تلی ده. دا ښه قدم ده، دا درسته قیمت په دنیا کې جګ تلی ده، باید دا کار څه وایي. مګر پرې دا ده چې دوی بیا پسته د تاجر په اختیار کې دا پرېښې ده چې دا هره ورځ دا ډوره
کانتینرونه باریږي او زی خارج ته او زیات پاکستان ته ځي. دا د لمنګ تاجران په انفرادي صورت سره وړي او په هر رقم چې دوی هلته جوړ راغلي خرڅوي، چې هغه زیات کلدارو خرڅوي په مقابل کې نه پوهېږم څه مواد اخلي راوړي، چې دغې تشویش وړ ده. دغه ستا سوال په مقابل کې ما وویلی چې دلته په داخل د افغانستان کې دولت تنها کنټرول د دې لري، وروسته له هغې نه بیا د دل اختیار راوتلی شی ده. او زمونږ سوداګرانو چې هلته صادروي د هغوی جوړ آمد ده چې په مال بدلوي، په کلدارو خرڅوي، هر چې دوی خپله شخصي ګټه ولي ده هماغه کار. رنجبر صاحب، که دلته د دې مخنیوی ونه شي، لکه دوی چې ورته اشاره کړې چې په کلدارو باندې واخیستل شي او کلدار هم هغه د تزلزل په حالت کې دی، یعنی بیخي د ولیدو په حالت کې دی، یعنی ورځ تر بلې د بهرنیو اثارو پر وړاندې د کلدارې ارزښت کمیږي، او دوی د دې کار دپاره د افغانستان استفاده کوي. چېرته که باید دغه زغال چې اخیستل کېږي، د سکرو ډبر چې اخیستل کېږي، په کلدارو واخیستل شي، اوس دلته باید باید سره کوم میکانیزم جوړ شي او سره څه باید وشي چې تر څو دغه سکاره د ډبرو سکاره چې د افغانستان مثلا نورو هیوادونو ته صادرېږي، چې باید زیاته ګټې افغانستان ته پاتې شي، نه شي مثلا په ډېرې کمې ګټې سره د کوم کانونه چې دي دام له منځه لاړ شي او افغانستان ته مثلا پیسې هم پاتې نه شي په راتلونکو کې، تر څو هغه خپلې هغه ستونزې پرې حل کړي. تاسې خبره بیخي صحیح ده، دې ته باید دقیق برخورد تنظیم شي چې موږ څه وکړو په دې کار کې. دا باید سه آزاده پرې نه ښودل شي چې موږ تاجر د خپلې شخصي ګټې لپاره هر کار کوي وکړي. دلته دوه نقطې ډېرې مهمې دي. یو، اوس ما وویلې چې د جهاني قیمت جګ تلی ده او مخ په جګېدو ده. هر څومره چې تحریمات په روسیې او په اوکراین او په دې نورو زیاتېږي، او هر څومره چې عرضه په دنیا کې کمیږي، د نورو هغه د انرژي د منابعو د ډبرو د سکرو قیمت جګ شي. له بلې خوانه پاکستان ضرورت دته ډیر زیات شوی ده. پاکستان تر اوسه پورې له جنوبي افریقا نه وارده و، خو له استرالیا او له اندونیزیا او دوی نه اخیسته، مګر د څلورو برخو نه درې برخه د له جنوبي د سهیلي افریقا نه وارده و. له هغې ځایه واردول ډېر لوی مصرف لري. دلته راوړل او جهاني قیمتونه هم په خپه جګېدو دي. اوس نه پوهېږم څومره ته رسېدلي دي، خو د درې سوه په حدودو کې باید وي په کته او پورته. نو د خپل پاکستان ضرورت هم ډېر زیات شوی ده. بالکل، دغه د ډبرو له سکرو نه دوی نه تنها د خپل برق تولید ته استفاده کوي، مګر دغه د سمنټو ډېرو لویو فابریکې چې لري او چې موږ ته هم صادروي او منځني آسیا ته هم صادروي، بس د نورو جایو ته ټول د ډبرو سکرو کار کوي. د ده ضرورت تقریبا درې څلور چند زیات شوی ده او زیاتېږي، یعنی هلته ضرورت ده. موږ به د دغه فرصت استفاده وو، موږ دغه ډبرو ته نورو دنیا هم ضرورت لري. بازار یې ډېر ګرم ده په ټوله دنیا کې، څنګه کولی شو بلې خوا صادر کړو؟ دې ته باید توجه وشي. او دلته پاکستان هم ډېر ضرورت ته پیدا کړ. پاکستان اوس دغه اثارو ته ډېر ضرورت لري. هغه حساب کړی ده که همدغه مورد د ضرورت ډبرو سکاره دی له افغانستانه واخلي او له لرې مملکتونه لکه سوهیلي افریقا نه وارد نه کړي، دی په کال کې 2.2 میلیارد ډالر ګټه کوي. دا د دوی حساب درسمن دوی ویلی ده، دا 2.2 میلیارد ډالر دی د موږ په حساب کې. هغه چې نور دنیا نه اخلي، له ما نه اخلي، ته دونه ګټه پاتې شي. حداقل د موږ دولت به په دې ګټه کې ځان شریک کړي. داسې نه شي چې بې اختیار یې پرېږدي او د موږ تاجر دا په کلدارو خرڅ کړي، بیا په هغه په جواب کې د اطفالو د ساتیري د لوبو سامان وارد کړي افغانستان ته، دا خو د موږ اقتصاد ته ډېر ضرر واردوي. دا باید کنټرول شي. دا څنګه ځي، چې خرڅي، څنګه ورکول کیږي. موږ همیشه ویلي دي چې موږ د آزاد بازار د مارکیټ طرفدار یاستو، مګر په څنګه چې باید دولتي کنټرول وي. هغه به موږ دوباره مارکیټ د موږ خو د مارکیټو ته هغه زهر ده، موږ خراب باید سکتور خوشی سره کومک وسي، رشد وکړسي، نور وکړسي، مګر په هغه ځایو کې چې له ملي منافعو سره ټکر کوي بد کنټرول ده. مننه بیرته سره ګرځو کور مادام په دې کې باید موږ ځان شریک کړو په دې کار کې، اقل کټول موږ ته راځي کور مادام بیرته تاسو ته ګرځو. اوتوماتیک سیب که تاسو وایي که چېرته په همدغه شکل تاسو چې اشاره وکړله، چې یعنی ترانسپورت هم کلدارې ورکول کېږي، په کلدارو باندې مثلا د پاکستان ته وړل کېږي ټوله، او خرید هم په کلدارو باندې، که همدغسې په کلدارو باندې دوام وکړي، دې زیان څومره دی؟ افغانستان ته یې څومره زیان دی او خپله دغه ځمکني ترانسپورت ته څومره زیان دی؟ زه غواړم اول رنجبر صاحب محترم ته بعد احترام نه دا خبره تصحیح کړم چې ما داسې ووي چې
زمونږ د ترانسپورت ټول مصارف په افغانۍ دي، مګر کرایه په مقابل کې کلدار راکول کیږي چې دا د ترانسپورت په نقص ده. بله دا ده چې دغه د زغالو تجارت اصلا که موږ لږ په ځان بسیا وای ضرور نه و، ځکه موږ ډېر شیان په مخکې لرو. دا ملت چې باید جوړ شي زغال نه، دا زغال داسې لایه تناهي کوم سیستم نه دی چې تر قیامته به وي. دا محدود قانونه دي او ختمېده لري. بله، نو په دې خاطر دا باید د ضرورت وخته وساتو. بیا چې درې چانده موږ په ګرانه د بل نه اخلو، ښه دا ده چې خپل ذخایر وساتو. مګر څون د امارت اسلامي په اوسنیو شرایطو کې د بودیجې مشکل دی، قیودات دی او بهرني فشارونه دي، نو دغه عوایدو ته بیا باید ډېره توجه وشي. که بندیږي نه دا تجارت. دا واقعیت خبره ده، د ډاکټر اشرف غني په وخت کې هغه په یو مجلس کې ویلي وو چې زه خبر نه یم چې دا قرارداد چا کړی، لکه د زغالو د لارې په باره کې خبرې وي. پاکستاني صدراعظم چې پرون کومه غونډه کړې، یو سهولت یې رامنځته کړی چې مخکې به زموږ موټر په میاشت په جمعو ولاړ وو پاکستان ته د تېرېدو د خاطره، چې یو کیلومتر دوه کیلومتره آخوا تېرېده بیا به یې خالي کول. مګر اوس دا د خرلڅۍ د غلام خان بندر هم چې عمده بندرونه دي څلېږي ساعته اعلان کړو د دې پرونۍ غونډې نه وروسته. دا زموږ موټردار او تجار ته یو سهولت دی، مګر موږ د ملي احساس په حساب باندې د کلدارې بالکل مخالف یو او افغانۍ باید رشتو کړي چې څوک په کلدارو پسې منډې وهي او پیدا کوي په کرایه او په تجار ته ورکوي، باید په افغانۍ پسې داسې ته په تلاش وشي. او بله یوه خبره ناویلې پاتې نه شي چې دا زغال تنه د افغانستان نه دي. دا زغال د اسیا میانه نه ده، اوس په شیرخان بندر کې په سوونو ټنه د ورځې راځي، په حیرتانو شروع شوي. دا د اسیا میانه د ملکو نوم دي او دا مشترک د افغانستان د لارې نه صادرېږي. خو موږ غواړو لکه څنګه چې ټول تعدیات په افغانۍ کېږي، د دولت خوا سکتور خصوصي ته هم دا زمینه مساعده شي چې افغانۍ په مقابل د کار کې واخلي. نو آینده یې ډېره خرابه ده، مګر اوس موږ ضرورت دی او د دې موقع نه باید صحیح استفاده وشي. لکه څنګه چې نور چانسونه خصوصا په دې شل کاله کې زموږ د لاسه لاړه، د بعضې ناسالمو روابطو په خاطر یا د غیر وطن دوسته اشخاصو په واکدارۍ سره په دې سیستمونو کې، نو اوس باید امارت اسلامي مشوره وکړي او د بندو کوټو شاته تصامیم ونه نیسي، ځکه دوی په ډېرو عرصو کې نابلده دي، اخلاص لري مګر مسلکي نه دي په ډېرو شیانو کې. باید خبرو ته غوږ ونیسي، پوښتنه وکړي او مشوره واخلي، بعد هغه یو مقانع او د فایدې ډک تصمیم ونیسي په هر عرصه کې. اتومات صاحب، تاسو خپلې طرحې د دې اړه چې مثلا افغانان یعنی د ډبرو سکرو نه ډېر سود لاسته راوړي، او بله موضوع چې داسې د موټرو کرایه ادا کړله چې کلداري ورکول کېږي، دې مخنیوي په موضوع باندې د اسلامي امارت سره چارواکو سره هم غږېدلي یاستئ؟ بالکل، ما مخکې هم یادونه وکړه، د وزارت خارجه د یو مسؤول سره د اقتصادي او د شخص د وزیر صاحب مالیه سره ما پخپله دا خبرې مطرح کړي، او د وزیر صاحب ترانسپورت سره چې زموږ دا په دې عرصه کې مسؤولین دي. او ما عمومي دا مسایل ورته ویني، د افغانۍ کرنسۍ د اهمیت په باب او د ترانسپورت پیسې که نیمایي برخه شاید چې د زغالو چون ارزان بیه مال دی په ترانسپورت مصرف شي، که دوه لکه تجار اخلي نو یو لکه خامخاب کې ترانسپورت هم اخلي. یعنې موږ هم په دې کې غټ ضرر او فایده لرو. په دې خاطر موږ دا پیشنهادونه کړي، ځکه چې تیل په افغانۍ ګرانېږي. اوس د سلو نه قیمت جګ دی، یو لیټر د سلو افغانۍ نه، مګر دوه سوه کلدار هم سل نه جوړوي، تر دوه نیم سوه کلدار پورې سل افغانۍ جوړوي. په دې خاطر موږ تاوان په خپل وطن کې هم کوو د ډالر د جګېدو په صورت کې، او د کلدارې په لوېدو کې هم د همسایه سره هم موږ تبه نیسي په اصطلاح رنځوران کېږو. نو چې په هغه کور کې غمې خو همالته دي پاتې، ما خو باید د خپل کور آب و هوا ښه کې او خراب مې کړي. دلته په قیمتۍ کې افغانۍ هم ځپي
او پارزانی کې بیا کلدار موږ ته تاوان کوي په دې ډیرو عواملو په اساس باید چې موږ ته افغاني کرنسی رواج شي دولتي ټکس مالیه په افغاني شي کرایه په افغاني شي حتی تجارت په افغاني شي مننه تومازی صاحب د زغال د سکرو ډبرو مثلا د انتقال چې تاسو ترسره کوئ دا یوازې په افغاني لارې کې کی که پاکستانی لارې هم شته دی پاکستانی موټر هم شته دی دا یوه بېله موضوع ده چې په دې مورد کې موږ د مقاماتو سره غږېدلي د ترد پارتي په نامه کوم توافقنامه د وزارت تجارت د خوانه لکه چې امضا شوې وه که بیا ازبکستان هم په دې کې شامل و خو هغه کې زموږ مسؤلین وایي چې زموږ تاوان دی د دوی لارې ډېرې ځي راځي او زموږ کمې په بعضې ټیکسونو دې کې اختلاف دی نو موږ هم ځکه دا تکلیف ګالو خو تر اوسه طب کې معمول سابقه د امید کرزي د زمامدارۍ د وخت نه چې دلته به د ترانسپورټ مامورینو پیسې اخیستې حکم به موجود و چې د جلال آباد او د کندهار د ښار نه پاکستاني لارې هغه چې د تجار مال راوړی په هغه ګمرک کې محصول کېږي باید دې خوا رانه شي مګر اوس اکثره کاروبار پاکستاني لاروې اخیستی دا اوس د ایرتان د شیرخان بندر نه پاکستاني لارې برګیري کوي زموږ د ترانسپورټ وضعیت یې هم خراب کړی دی او برعکس زموږ لارې هغه چې روډ پاس لري څو محدودې لارې هغه ځي د تورخم د لارې چې و زغال هم په هغه لار بند دي او خرلڅو په غلام خان کې یو کیلومتر یا دوه کیلومتره اوړي په میرانشاه کې او په ډنډي پټان کې تخلیه کېږي زموږ لارې په نیمایي خالي کېږي بې پاکستاني لارې هدف ته رسوي مګر د دوی لارې د هغه مبدا نه چې بارېږي تر آخري مقصده پورې پاکستاني لارې فعالیت کوي متاسفانه تونځای صاحب دلته په زرګونو حتی یعنې په لکونو ویلی شو چې په افغانستان کې خپله لارې دي هغه همدغسې ولاړې دي په سرایونو کې ولاړې دي همدغسې یعنې د زړېدو په حالت کې دي ولې د دې کار مخنیوی نه کېږي چې تر څو په دغه یعنې سکاره ډبر هم د افغانستان دي او لارې هم د افغانستان دي او متاسفانه د پاکستان لارې راځي دا انتقالوي او د هم د دې سکارو ګټه هم پاکستان وړي او د ترانسپورټ ګټه هم وړي دې مخنیوي لپاره کوم تر څو کار نه دی مخنیوي لپاره تاسو که مخکې د ناټو د اصاف انتقالات وو زموږ لارې ټولې بیا هغه زړې راغلي سیکنډ هینډ ورته په انګلیسي کې وایي دا هلته په کابل کې اخیست کېږي په جرمني کې زموږ ترانسپورټ ډېر قوي دی پوره اس پاور لري خو زړې دي نوی ماډل نه دي تازه وارد په دې خاطر باندې هلته مصارف زیات ټیکسونه زیات مګر دې خبرې ته څوک غوږ نه ږدي دوه چنده ظرفیت د افغانستان د نفوسو موږ کم نه کم وسایط ترانسپورټي لرو خصوصا بربري مګر دا یو د شرق لین چې اوس بعضې د کندهار او د وردګو برونه هم په دې لین ځي چې روډ پاس لري او جنوب ته چې غلام خان او خرلڅي دي نور جنوبي غرب څو ولایتونه د دې وردګو نه شروع دا ټول په تاوان کې دي لارې په میاشتو میاشتو ولاړې لمبر ته او باریږي نه او کرایې ډېرې کمې دي او مصارف ډېر دي زموږ ترانسپورټ بیخي د ذلت په حالت کې دی مګر امتیازات نور خلق لري متاسفانه چې موږ په اوس وخت کې پخوا خورد و بورد و سازه شو د امارت اسلامي د مسؤلینو نه هم تقاضا کړې ده یو وار بیا ستاسو د میډیا لارې هیله من وي چې جدي اقدامات ونیسي موږ د همسایګۍ طرفدار یو د دوستۍ او د کاروبار طرفدار یو مګر داسې نه چې د خپلو منافعو په قیمت باید چې زموږ موقف ډېر جدي وي د دولت له خوا نه او د خپل ملت ګټې وسنجوي او د هغو په اساس باندې دوی رفتار وکړي مننه کورمدن بېرته تاسو ته راګرځو رنجبر صاحب تاسو مخکې اشاره ورته وکړله چې پاکستان مخکې د ډبرو سکاره د افریقایي هیوادونو څخه ترلاسه کول او په ډېر لوړه بیه دوی ته تمامېدل داسې ویل کېږي دا کوم ډبرو سکاره چې د افغانستان څخه پاکستان ته صادرېږي پاکستان کې پروسس کېږي پاکستان په کمه بیه د افغانستان څخه رانیسي او په لوړه بیه په نورو هیوادونو لکه چین غوندې هیوادونو باندې دغه پلوري
زه دا فکر نه کوم، خو زه باور دا د ګران میلمه چې توبه توکړې د خبرې ټولې تایید کړمه چې یقینا دلته باید په دې باندې تجدید نظر وسي چې هغه کرایه چې په کلدارو پل کېږي بیشتر په هغه خبرې ناسته کې هغوی سره معلومات ورنه کړي، ویل ټول مصارف دلته په افغانیو ده، معلومیږي چې کرایه په کلدارو ده، دا باید رفع شي او هیڅ پاکستاني ترانسپورتي وسیلې ته اجازه ورنه کړي چې موږ په خاوره کې ترانسپورتي حرکت سرحد کې به کته کوي، د موږ ترانسپورتي باید ورسېږي بس هغوی موږ ته اجازه نه راکوي او موږ هغوی ته اجازه ورکوو، دا بل خلاف د ټولو به نړۍ تعاملات ده. مګر په یو بل نقطه کې چې تاسو ویلې چې دا موږ نه اخلي بیا دې په چین خرڅېږي، فکر نه کوم چې دا هغه ولري وایي چین کوي چې سره اسانه له افریقا جنوبي نه واخلي، دا یې لږه ځای راوړي دلته به باندې کوم کار کوي، به چین ته لیږي، دا صحیح خبر نه ده. دا د دې لوی ضرورت ده، منابع د انرژي ته. او یو شی بل چې دا ګران میلمه وویل چې د موږ ذخایر خلاصیږي، دلته بیا زه دوی سره موافق نه یم. اول موږ ډېر ذخایر لرو، څنګه چې دا د قانونو نماینده ویلې په خبري ناسته کې اچھا نقطه کې هم دا اوس موجودیت هغه څه تصویر شوی ده، درې شپېتې نقطې دوی د تحفظ په ساتلې دي، پروټیکشن ته یې ورکړې دي، له اولس نقطو نه استفاده کېږي، کار پېژندنه لري، اول موږ په میلیونونو ټنه لرو کفایت کوي دی ته. یو شی ته باید موږ توجه وکړو، د دغه فوسیلي منابعو د انرژي چې په کې هغه کثیف ترینې ډبرو سکار دي، بیا ورپسې نفت دی، بیا ورپسې ګاز ده، د دوی وخت ختمیږي، په ختمېدو ده. دا ټول فضا کثیفوي، محیط د ژوند کثیفوي، په دنیا کې دا کرا کرا له استفادې نه باسي. موږ باید تر څو چې دا له استفادې نه ووځي باید له دې نه استفاده وکړو، دا باید خرڅ کړو چې هغه عواید لاسته راوړو. دغه څو کاله مخکې مخ په کمېدو و، خو دغه آخري فوق العاده شرایط چې راغلل د جنګ د اوکراین چې راغی، او بیا دغه د اندونیزیا موضوع چې راغله. رنجبر صاحب، که په لنډه توګه راته ووایئ، وخت هم کم دی، باید څه رقم استفاده ترې وشي، دې موقع نه استفاده وشي چې دوی زیات ضرورت هم ورته لري، چې تر څو ډېره ګټه افغانستان ته راشي. متاسفانه نه چې مثلا ګټه مثلا نور هېوادونه واخلي او د افغانستان د زغالو معدنونه هم خلاص شي او ډېره کمه ګټه افغانستان ته پاتې شي. بالکل، همدغه موږ تاسو عرض وکړو چې اوس بازار په دنیا کې تود ده، موږ باید د دې نه استفاده وکړو. پاکستان د موږ له دغه بېوزۍ نه غواړي سوء استفاده وکړي، د دې سوء استفاده اجازه به ورنه کړو، موږ نور بازارونه پیدا کوی شو. دلته ډېر مهم ده چې د موږ دولت باید کوشش وکړي چې زر په رسمیت وپېژندل شي. دغه سبا هم چې د دوی جلسه دایریږي، د لویه شورا مشورتي دلته باید تنه شي، هغه شی چې دنیا غواړي د دغه ته رسمي پېژندلو ته دې ته باید غاړه کېږدي، دا باید په رسمیت موږ وپېژني چې موږ د دغه موقع نه دنیا نه استفاده وسو کولی. همدا اوس وخت دنیا د سرمایه ګذاري په افغانستان کې ده. یو لنډ شی تاسو ته وایم، په دې مورد کې دوه ورځې مخکې په دغه جی هفت مملکتو کې دغه ډېر قوي صنعتي مملکتونه دنیا کې، هغوی فیصله وکړه چې د چین سره د رقابت لپاره به شپږ سوه میلیارده ډالره په دغه کم انکشافه مملکتو کې سرمایه ګذاري کوي. ولې چین ډېرې لویې سرمایه ګذاریګانې دغه یو لار او یو کمربند د سیستم باندې شروع کړې ده، تر اوسه پورې په دغه اتلس آخري کلو کې اته سوه درې څلوېښت میلیارده په دغه مملکتو کې سرمایه ګذاري کړې دي. کورم ودان خوشاله اوسې رنجبر صاحب، له تاسو نه ډېره مننه. او تمزه صاحب چې زموږ بلنه مو په بحث مو سره ګډون وکړ، د لیدونکو له تاسو نه مننه. تر بلې خبرونه چې بیا هم ستاسو په درنه حضور کې حاضرې کو، تاسو ټولو په لویو بخون کې خدای سپارو.